بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ نن د فارماکالوجي لیکچر پوره یو انټرېسټینګ لیکچر دی. په دې کې مونږ انټي ملیریال ډرګز وایو. ټول نه اول تاسو زه ملیریا باره کې یو څه خبرې کوم چې ملیریا څه شی دی. It is basically an acute febrile illness which is caused by a parasite known as plasmodium, right? ملیریا زموږ سره یو acute duration والا فیبرایل النس دی. یو کرونیک فیبرایل النس دی، ټیک ده. په هغه کې ټي بي راځي یا داسې مرضونه کوم چې د 14 ورځو نه زیات ټایم ولي، ټیک ده. بل دی اکیوټ النسز. اکیوټ موږ هغه بیماریان ته ویلی شو کوم چې تقریبا 14 ورځې خوشاکي هغه ختمیږي، ټیک ده. نو اکیوټ فیبرایل النسز دا زموږ سره اکیوټ د کمې مودې بیماری ده، کم کې چې زموږ سره فیبرایل پیشنټ صحیح فیبرایل، ټیک ده. هغه مریض دغه تبی د تبی یو بیماری ده، د تبی یو قسمه بیماری ده، ټیک ده. د څه د لاسه کېږي؟ یو خاص قسمه جراثیم چې د هغې نوم دی پلازموډیم، د هغې د لاسه کېږي، ټیک ده. پیراسایډ هر هغه سیز ته ویلی شي کم چې د بل ژوندي سیز نه خوراک حاصلوي او هغه ته ورسره نقصان ورکوي. که کم سیز دا دوه شرایط پوره کوي هغه سیز ته موږ پیراسایډ ویلی شو. دغه شانتې پلازموډیم هم یو قسمه پروټوزوا ده، ټیک ده. د انیمل سل په شانتې د هغې سلز دي، ټیک ده. او دا د ماشي په سلایوري ګلینډز کې دننه وي او چې کله ماشي چاله ټک ورکوي، خاص قسمه ماشي، ټیک ده، هغه چې چاله که د ملیریا ماشي هغه چې کله چاله ټک ورکوي هغه نه وینې څکي، نو هغه زیږي باندې هغه ماشي لږې لاړې پورې کړي، خپلې لاړې به پورې کړي، ټیک ده. نو هغه لاړو کې زموږ سره د سلایوري ګلینډز نه پلازموډیم هم راشي او هغه کس ته ملیریا کوي. د دې علامات دا دي: انټرمیډنټ فیور وذ رایګرز اینډ چیلز، ټیک ده. تبه به وي، هغه به ځي راځي، تبه به ځي راځي، یو ورځ تبه شته بل ورځ نشته، یا سهار تبه شته ماښام نشته، ټیک ده. ورځ کې به یو ټایم تبه وي بل ټایم به نه وي، ټیک ده. تبه کومه به چې ځي راځي هغې سره به صحیح رایګرز، ګړلګوزي اینډ چیلز او یخي، ټیک شوه. تبه د کمې سره به چې یخ ګړلګوزي او دا تبه به ځي راځي. دې نه علاوه د دې سره نور علامات هم راتلی شي، په کم کې چې جانډس دی، زیړی راتله، هیډک، سر درد، نازیا، وومیټنګ، الټۍ راتله او الټۍ کول، انورکزیا څه خواته نه کېده، ټیک ده. دا یو څو د دې علامات دي. دې نه علاوه نور د دې کمپلیکیشنز هم دي کوم به چې مخکې انشاءالله مونږ وایو. بلیک واټر فیور دی، سیریبرل ملیریا ده، وغیره وغیره. اوس دا پلازموډیم دا جراثیم چې د دې څلور مختلف سپیشیز دي، څلور مین د دې سپیشیز دي چې په هغه کې ټول نه خطرناک، د ټول نه رزیل جراثیم دی پلازموډیم فیلسیپیرم. فیلسیپیرم دا غټ بدماش دی، ټیک ده. امیری د تاکال، ټیک ده. پلازموډیم فیلسیپیرم یو غټ بدماش دی، انتهایی خطرناک قسمه پلازموډیم دی. ورپسې د پلازموډیم ملیریې، پلازموډیم وایویکس او پلازموډیم اوویل. ټول نه کامن چې دی راوند اباوت 90% اف د کیسز په هغه کې ملیریا چا د لاسه کېږي؟ د پلازموډیم وایویکس د لاسه کېږي، ټیک ده. د ټول نه خطرناک پلازموډیم فیلسیپیرم، ټول نه کامن پلازموډیم وایویکس. ښه، اوس انټي ملیریل دوايانې هغه دوايانې کوم چې موږ د ملیریا د علاج دپاره استعمالوو. دې کې دنیا شي قسمون دي او هغه کم د ټول نه کامن چې دي هغه تاسو ته ما په سکرین باندې ښوولي دي. په دې کې کلوروکوین کوم چې مشهور زمانه د ملیریا د ټول نه اولو دوايانو کې او د ټول نه زیات استعمالیدونکي دوايانو کې کلوروکوین شامل دی، ټیک ده. ورپسې کوینین دی، پرایماکوین دی، ارټیمیتر، ارټیمسنین دی، لومفنټرین دی او میفلوکین وغیره د دوايان دي، ټیک ده. فینسیډار پکې هم دی. دا مختلف قسمه د ملیریا دوايان دي. اوس په نمبر وایو. ټول نه اولنۍ دوايي چې د هغې نوم دی کلوروکوین. د دې میکانیزم اف اکشن یعنی په کومه طریقه دا کار کوي نیکسټ سلاید کې را روان دی، هغې ته په ډیټیل سره وایم. انډیکیشنز: مونږ دا دوايي ورکو د څه دپاره؟ used for malaria caused by parasites other than plasmodium falciparum. پلازموډیم فیلسیپیرم مونږ وایو چې ډېر خطرناک جراثیم دی. په هر ولې خطرناک دی؟ یو د دې مرض ډېر زیات سیوایي، مرض د دې سیوایي، ټیک ده. بل دا په هر دوايي نه مري، دا ریزسټنټ جراثیم دی، دا په هر دوايي نه مري. نو دې د وجې نه دې لپاره بیا خاص دوايانې جوړې شوي دي. که فرض که دا پلازموډیم فیلسیپیرم نه وی نو بیا به د کلوروکوین چې کوم دی نو هغه صرف د ملیریا واحد دوايي و، نورو ایجادولو ته به ضرورت نه و. خو چونکې دا پلازموډیم فیلسیپیرم او د ده په شانتې یو څو نور هم هغو چونکې د وخت سره ریزسټنټ ډیولپ کړل نو ځکه بیا مونږ مخې ته نور دوايانې جوړې کړل دي، ټیک ده. د تر اوسه پورې کلوروکوین چې وه نو هغه سیفسټ دوايي، ټول نه محفوظ دوايي، ټول نه کم نقصان والا او د ټول نه زیات کار کوونکې دوايي وه.
دا موږ د ملیریا علاج دپاره هم ورکوو، د ملیریا د بچاو دپاره. فرض کړه یو کس دی هغه داسې علاقې ته ځي لکه انګریز دی، انګریزانو په ملک کې ملیریا نشته، هغه زموږ ملک ته راځي، نو هغه به د وخت نه مخکې ملیریا ګولۍ استعمالول شروع کړي، کلوروکین به استعمالول شروع کړي. ولې؟ د دې دپاره چې هغه ته ملیریا ونه شي، د وخت نه مخکې هغه پریونشن کوي خپل. ټیک ده. دې نه علاوه نور استعمالات هم دي، یعنې ریموټاید ارترایټس کم چې یو قسمه ارترایټس د جوړونو یو مرض دی، او امیبیک لیور اپسیس. امیبا هم یو بل قسمه پروټوزوا ده، دا چونکې پروټوزوا خلاف کار کوي، نو پلازموډیم فالسیپیرم هم پروټوزوا دی او امیبا هم پروټوزوا دی. امیبا موږ ته انسان په وجود کې چې کوم دی هغه ته ډایسنټري لګي، امیبیک ډایسنټري لګي، او بل که فرض کړه دا امیبا لیور ته لاړ شي نو هلته نو جوړ کړي، هغې ته ویلی شي امیبیک لیور اپسیس. نو د امیبیک لیور اپسیس دپاره هم استعمالیږي، د ریوماټایډ ارترایټس دپاره هم استعمالیږي، او د ملیریا دپاره هم استعمالیږي. د دې څه سایډ افیکټس هم چې د هرې دوايي سایډ افیکټس دي، نو دې سایډ افیکټس هم دي. یو د جی آی ټي باندې اثر کوي، ګیسټرو انټسټینل ټریکټ باندې جی آی ټي اپسیټس کوي، پین ابډامن، خېټه ګل راولي، نازیا، اړۍ شي د وومیټینګ، الټی کول، انورکزیا څه خواته نه کېده. دا د معدې مسلې دي، ټیک ده، یا د جی آی ټي مسلې دي. دې نه علاوه هیډیک، سر درد، هایپوټنشن، د بلډ پریشر کمول، سکین ریشز، په پوسته کې شری راوسته، پښتو کې چې ورته شری ویلی شي، شری راوسته، ټیک ده. هیمالیسیس، هیمالیسیس مطلب د وینې سلز، ریډ بلډ سلز چې د هغې ماتول، ټیک ده، د هغې لایسس کول، هغه ماتول. ویژوال ډسټربنسز، په نظر کې فرق راوسته، ټیک ده، ویژن یعنی په نظر کې فرق راوسته، ټیک ده. ښه دا زموږ سره دی کلوروکین. د کلوروکین میکانیزم اف اکشن تاسو زه ایکسپلورم. کله چې ماشه موږ نه وینه څکي نو هغه هیموګلوبین خپل وجود ته، هغه خپل معدې ته بوځي، ټیک ده. ماشه هیموګلوبین آر بي سیز وخوري، آر بي سیز چې دننه هیموګلوبین. اوس دا هیموګلوبین چې کوم دا څه شی دی؟ په دې کې ګلوبین او هیم دا دوه ګروپس پکې دي، هیم پکې جدا ګروپ دی او ګلوبین پکې جدا ګروپ دی. نو دا ګلوبین هغه سره څه کار وشي؟ اټ از یوټیلایزډ بای د ملیریل پیراسایټ. دا ګلوبین دغه چونکې پروټین دی، دا امینو اسید ته کنورټ شي او پیراسایټ ځان له وخوري. اوس دا هیم چې کم پاتې شو دا خطرناک سیز دی، هایلی ټاکسیک فار ملیریا پیراسایټ. دا د ملیریا پیراسایټ لپاره خطرناک سیز دی. نو د ملیریا پیراسایټ څه کار کوي؟ ملیریا پیراسایټ په خپل وجود کې هیم پولیمریز یو انزایم ساتلی دی، او د دې انزایم په موجودګۍ کې دا هیم کنورټ شي هیموزین ته. اوس هیموزین لږ دغه دی، نان ټاکسیک دی، ټیک ده. هیم که په وجود کې یوازې پاتې کېږي، د ملیریا د پیراسایټ په وجود کې پاتې کېږي، نو دا نقصاني دی. نو ملیریا پیراسایټ سره څه کار کوي؟ هغه د هیم پولیمریز انزایم په موجودګۍ کې دا هیم کنورټ کې هیموزین ته، کم چې نقصاني نه دی. خو مونږ څه کار کوو؟ مونږ دا پیراسایټ وجل غواړو، مونږ وایو چې دا کار ونه شي، نو مونږ ورکو کلوروکین، کوینین یا میفلوکین. په دې درېواړو دوايانو کې چې هر یو ورکړه، د دې درېواړو دوايي کار سیم دی. دا هیموزین ته کنورټ کول منع کی. نیگیټیو ساين مطلب دی منع کول. هیم پولیمریز دا پلس ساين دی، ټیک ده، مطلب دا کار کوي. او دا درې دوايانې که فرض کړه موږ ملیریا ته پار ورکو، دا کار منع کوي. نو هیموزین باندې کنورټ نه جوړیږي، او چې نه جوړیږي نو هیم به پاتې شي په وجود کې، د ملیریا پیراسایټ په وجود کې، نو په ملیریا پیراسایټ به د لاسه مړ شي. ښه جي، علاج یې څنګه دی؟ دا ریسوچین په نوم باندې مشهور زمانه ګولۍ د کلوروکین فاسفیټ، ټیک ده، ډبي کې 300 ګولۍ راځي، او په یو پلته کې یو پلته د یو مریض علاج دی، په یو پلته کې لس ګولۍ، ټیک ده. په لسو ګولۍ کې موږ 4 ګولۍ ورکو سټیټ په یو ځای باندې، بیا 6 غنټې بعد به 2 نورې ګولۍ ورکو. لکه فرض اوس 2 بجې ټایم دی، 2 بجې باندې به موږ 4 ګولۍ ورکو، بیا به د شپې په 8 بجې باندې 2 ګولۍ نور ورکو. 4 ګولۍ په 2 بجې، بیا 6 غنټې بعد د شپې په 8 بجې باندې 2 ګولۍ به نور ورکو. د سبا نه بیا نور ګولۍ شروع کېږي، سهار ماښام یو ګولۍ. نو 6 ګولۍ موږ استعمال کړې، 4 ګولۍ پاتې دي، سهار ماښام په سبا له 2 نورې پاتې شي، او په بل ورځ سهار ماښام، نو نیکسټ 2 ډیز لپاره به سهار ماښام یو ګولۍ موږ استعمالو. دا زموږ سره 250 ملي ګرام کلوروکین فاسفیټ راځي، ټیک ده. غټه خبره پکې دا ده، دا موږ په پریګننسي کې سیفلی یوز کولی شو، پریګننسي کې دا چې کوم څه نقصان نه کوي. نیکسټ دوايي زموږ سره د ارټیمیتر یا د یو بل ترزوی ارټیمسټین، یا د هغو د ماما زوی ارټیسونیټ. دا ټول کزنز دي، تقریبا یو شان دوايان دي، 19-20 فرق پکې دی. میکانیزم اف اکشن څه داسې دی چې په پیراسایټ کې دننه انډوپلازمیک ریټیکولم دی، تاسو الریډي فرست سیمستر کې ویل دی. دا هغه ډیمیج کی چې کله انډوپلازمیک ریټیکولم ډیمیج شو، نو هغه سل بیا ژوندی نشي پاتې کېدی، هغه مړ شي. انډیکیشنز
مونږ د ټول قسمه ملیریا لپاره دا استعمالولی شو، خاص کر د پلازموډیم فلسفیرم لپاره. نور چې څومره هم دوايانې جوړې شوي دي هغه پلازموډیم فلسفیرم لپاره جوړې شوي دي. پلازموډیم فلسفیرم نه علاوه چې نورې سپیشیز دي نه هغې لپاره کلورکین ښه برابر کار کوي اکثر، ټیک ده. خو پلازموډیم فلسفیرم چې کوم دی نه هغه ریزسټنټ پیراسایټ دی، دې وجې نه هغې لپاره مونږ نورې دوايانې بیا ډیولپ کړي دي. په هغه کې ارټیمیتر، ارټیمسنین یا ارټیسونیټ یو اگزامپل دی. سایډ افیکټس جی آی ټي اپسیټس یعنی نازیا وومیټنګ انورکسیا ډایریا وغیره دا د کامن سایډ افیکټس دي. نور سایډ افیکټس تاسو کتلی شئ چې نشته، د دې ډېر کم سایډ افیکټس دي. ښه اوس دا جنم په نوم راځي، جنم کې د نن زموږ سره دي آرټیسونیټ، ټیک ده، 120 ملي ګرام اډلټ لپاره. دا موږ داسې کار کوو چې یو ستن موږ سټیټ ولګو، بیا 12 غنټې بعد دویم ستن او بیا 24 غنټې بعد دریم ستن. لکه فرض کوه اوس 2 بجې دي، نو 2 بجې موږ دا ستن ولګو، بیا د شپې په 2 بجې بعد دویم ستن ولګو او بیا سبا سهار 2 بجې یعنی د اوس نه 24 غنټې بعد بل ستن به ولګو. ټیک ده، چې یا درې ستن دې ولګو نو بس مریض نور علاج ته ضرورت نشته. بعضې کتابونه چې علاج ته ضرورت نشته، بعضې کتابونه وایي چې علاج ته ضرورت شته، هغه بیا جدا ټاپک ته ستاسو لپاره. ډوز دومره امپورټنټ فارماکالوجي کې فی الحال نه دی، ټیک ده. خیر دا د دې یو اسان ډوز دی. ښه نیکسټ زموږ سره دی لومیفنټرین یا هالوفنټرین. دا هم د تره زامن دي، تقریبا یو شان غوندې کې دوايان دي. جنم تاسو ته انجکشن په دې کې وکړو، انجکشن جنم چې دی په هغه کې صرف ارټیسونیټ راځي، خو جنم ګولۍ چې دي نو په هغه کې ارټیمیتر او لومیفنټرین دا دواړه دوايانې پکې دي. یاد ساتئ د خوراک ګولۍ چې دي په دې کې ارټیمیتر لومیفنټرین دي او کم انجکشن فارم چې په هغه کې ارټیسونیټ دی. ټیک شو؟ ښه اوس په دې کې ارټیمیتر دی 80 ملي ګرام او لومیفنټرین دی 480 ملي ګرام. ټیک شو؟ دا موږ ورکوو د هر قسم ملیریا لپاره. سایډ افیکټس دي نازیا وومیټنګ ډایریا یعنی جی آی اپسیټ. کومه ګولۍ به چې ته معدې ته ورچې هغه به د معدې ته لږ بوجو پرې راولي. ټیک ده. سکن ریشز او الرجیک ریاکشنز. ټیک شوه؟ الرجي کولی شي چاته چې دوايي نه الرجي نه هغه ته الرجي کولی شي او سکن ریشز په پوستکي شری راوستی شي. دې نه علاوه د لومیفنټرین یو بل نقصان دا دی چې دا کارډیک اریتمیاز کوي. نو هغه مریض د چا د زړه مسله چې زړه رفتار ګډوډي یا د زړه فیلیر یا هر څه چې د زړه څه مسلې هغه نه موږ دوايي چېرته هم نه ورکوو، هغه ته موږ ستنې ورکوو کم کې چې صرف ارټیمسنین و یا ارټیسونیټ وغیره. خو لومیفنټرین دی نو دا پکې موږ نه ورکوو. ټیک ده. ډوز د دې ډوز یعنی په کوم طریقه موږ ورکوو ان کمبینیشن وذ ارټیمیتر. ارټیمیتر سره په کمبینیشن کې چې دا کله میلاویږي نو دا موږ ورکوو سهار ماښام یو ګولۍ 3 ورځو لپاره انتهایی آسان. جنم په نوم ګولۍ 84 ملي ګرام ډوز او سهار ماښام یو ګولۍ 3 ورځو لپاره دا د ملیریا خپل علاج دی. ټیک ده. نیکسټ د کوینین یو پوره خطرناکه دوايي د چا میکانیزم اف اکشن یعنی د کار کولو طریقه چې د کلوروکین په شانتي ده. الریډي موږ په یو سلایډ کې ډسکس کړل چې هغه هیم هیموزین کنورټ کول ته منع کی او هیم چې کله په باډي اف د پیراسایټ کې پاتې شي نو هغې د لاسه هغه ډیت کیږي. ټیک ده. یوزز استعمالات دي د خاص طور دا جوړه شوي د پلازموډیم فلسفیرم لپاره. نقصانات یې دنیا شي دي. یو کې جی آی ټي اپسیټس په کوم کې چې راځي نازیا وومیټنګ انورکسیا ډایریا وغیره وغیره. نیکسټ دا سینکونیزم. دا چې کوم بوټي نه راځي نو هغه سینکونا د هغه بوټي نوم دی. ټیک ده. کوینین چې کوم بوټي نه اخیستی کېږي هغه بوټي نوم دی سینکونا. ټیک ده. سینکونا د هغې بوټي د هغې تنې نوم دی. ټیک ده. ښه اوس سینکونیزم هغه مرض یا هغه علامات کم چې د سینکونا د دوايي د لاسه کېږي. په دې کې راځي هیډک د سر درد، فلشنګ اف سکن د پوستکي دې ته وینې سیوا شي نو سور شي. ټیک شوه؟ ورټایګو سر چورلیدا، ټینایټس په غوږونو کې سرنګار کېده او ویژوال ډسټربنسز نظر چې کوم دی د هغې ګډوډ کېده. ټیک ده. نو مطلب ړوند کوڼ شي او سر پې چورلي تک سور شي او په سر یې دړ شي. خبره ختمه. نیکسټ هیمالیسیس اف آر بی سیز. آر بی سیز چې کوم دی نو هغه چی ده ماتئ نو هیمالیسیس کوي. رینل فیلیر د دوايي د نور افیکټس د لاسه او د هیمالیسیس د لاسه کېږي. ګرده فیل کول. ابورشن ویلی شي زیان ته. ماشوم چې کوم دی هغه د 4 هفتو نه مخکې ماشوم چې ضایع شي. ټیک ده. نو هغې ته ویلی شي ابورشن. نو په پریګننسي کې به چاته په خطا هم دا موږ نه ورکوو. هایپرټنشن بلډ پرشر کمول او هایپوګلایسیمیا شوګر کمول. دا دوايي چې کله هم موږ ورکوو که نه نو مریض به په ملاسته مریض به ملا سي. ټیک ده. مونږ اکثر د دې ستنې لګو، ګولۍ هم شته خو اکثر مونږ ستنې لګو. دا مونږ ورکوو د خوږ ډریپ سره. ډریپ ورکو چې بلډ پرشر برابر ساتي او خوږ ډریپ ورکو چې شوګر برابر ساتي. نیکسټ ګولۍ د فینسیډار. فینسیډار
کې دننه زموږ سره دي سلفاډاکسین پلس پایرمیتامین. دا دوه مختلف جدا جدا انټي ملیریل ډرګز دي او دواړه په دې کې په فینسیډار کې په کمبینیشن کې دي. درې ګولې راځي، د درې ګولو پیک راځي. ټیک ده. د دې کار څنګه دی؟ بلاکس د سنتھسس اف فولیک ایسډ. فولیک ایسډ یو ضروری وایټامین دی، یو ضروری وایټامین دی د پیراسایت لپاره. هغه د نه بغیر ژوندی نشي پاتې کېدی. نو دا فینسیډار څه کار کوي؟ دا لاړ شي او فولیک ایسډ چې کوم دی هغه د هغې جوړېده منع کړي، چې هغه منع کړي کوم چې د پیراسایت د لایف لپاره سسټین کول لپاره ضروری دی. نو چې کله فولیک ایسډ سنتھسس بند شي نو پیراسایت مړ شي. ټیک ده. uses it is used for treatment of plasmodium falciparum. plasmodium falciparum کوم چې بدماش plasmodium دی هغه پر استعمالیږي. سایډ افیکټس کې دي میفالونه ده، میګالوبلاستیک انیمیا. میګالو ویل شي غټ غټ سیلز ته. هغه قسم انیمیا په کم کې چې آر بي سي سیلز به غټ غټي. جی آی ټي ابسټس یعنی نازیا وومیټینګ ډاریا، سکن ریشز او سکن ایچینګ، د پوستکي باندې شره راتله او ایچینګ خارخ کول. ټیک ده. هیمولیسیس ان جی 6 پی ډیفیشنٹ پیشنټس. هیمولیسیس یعنی آر بي سیز دا سیلز بچي ماتای به پچا کی هغه خلکو کی پچا کی چې جی 6 پی ډیفیشنسي ده. جی 6 پی ډیفیشنسي یو خاص قسمه جی 6 پی ډی زم سره یو خاص قسمه انزایم د کوم چې په آر بي سي لپاسي او دا آر بي سي د اکسیډیټیو سټرس نه یعنی د نقصان نه بچ کې د ماته دونه بچ کې. ټیک ده. نو جی 6 پی ډی کوم کسانو کې نه ناغو کې د فینسیډار د لاسه هیمولیسیس کیږي. ډوز انتهایی آسان، درې ګولې په یو ځای وخوري، خبر ختمه. This was the end of your slideshow. If you have any query you can freely ask me. Thank you very much.